د نیوز پرېښنل دونکو السلام علیکم ستړي مشه په مخړه تاسو لاندو مهم خبرونو ته بنو کې په جنخیلو کې د ملیشو ځواک اسکر وژل شوای د خبر پختونخوا جنوبی زول بنو جنخیلو سیمه کې بیا هدفي وژنه شوی او په رخصتۍ کورته راغلی د ملیشې ځواک اسکر وژل شوای دی په جنخیل کې د پیښو د سال کې شوی چې د علاقې خلک له تیر یو کل نه د نامنۍ پر ضد احتجاجي مظاهره کوي او د هدفي وژنو د مخنیوي غوښتنه کوي د جنخیل داڼې پولیسو دا پیښه تایید کړه او د علاقې د پولیسو مشر اس ایچ او سید رحمان وویل د پیښه ماښام د جنخیل په نورنګ خیل کې سیمه کې شوی او یو ځوان د کورمخې ته په ډزو ویشتل شوی دی هغه وویل وژل شوی ځوان ظاهر خان نومیږي او ملیشه ځواک کې عسکر و او په چوټۍ کور ته راغلی و د پولیس افسر په خبره پولیس سمدستي د پیښې ځای ته رسېدلې مقدمه یې د نامعلومو کسانو پر ضد د ترهګرۍ ضد پولیسو ته لیږلې او پلټنې پیل کړې دي او اسلامي امارات په کابل کې ایراني چارواکي احضار کړي دي بهرنیو چارو وزارت وایي د دې وزارت دویم سیاسي مرستیال فیضان الله نصیری په کابل کې د ایران سفارت له مسؤلینو سره په ایران کې له افغان کډوالو سره د هغې هیواد د سرحدي ځواکونو د نسم چلند اړوند موضوعاتو خبرې کړې دي قدرمنو دوستانو له مالته یوه مننه ښاد اوسئ